الله الرحمن الرحیم. نن به د کلاس نهم میتھس کې مونږ ایکسرسایز 5.1 شروع کوو. د دې نه مخکې مونږ ټول اگزامپل پې سولو کړئ. نن به هماغه اگزامپلې طریقې به اخلو او دا کوېشنې به پې سولو کوو. څنګه چې ما تاسو ته ویلي فیکټرایزیشن کې څه ګران نشته، ښه اسان دي، بس صرف تاسو به طریقه ګورئ، اگزامپل به ګورئ، اگزامپل په طور باندې به دا کوېشن سولو کوئ. اوس دې کوېشنو ته وګورئ چې کومه نمبر ما تاسو ته ویلي دي د ټولو نه کمه وي، چې په کومه باندې دې درې واړه ډیوایډ کېږي، د ټولو نه کمه نمبر وي او هغه څه یا درې واړه پې ډیوایډ کېږي، هغه به موږ سره څه یا هغه به موږ سره د ده کامن نمبر وي. ګوره اوس تاسو نه هم 9 ته وګورئ که نه، 9 د ده نه څه ده، د ده نه غټ ده. وګورئ دې 9 باندې دې ډیوایډ کېږي یا دې ډیوایډ کېږي، دې به وشي خو پوره نه ډیوایډ کېږي. دا خو 18 خو نه دی چې ډایرکټ ټول ډیوایډ شي، دغه شان دې هم پې پوره نه ډیوایډ کېږي، ډیوایډ کې به نمبر راځي، د دې د وجې دې نه ډیوایډ کېږي. 15 ته وګورئ، 15 باندې چې دا درې واړه ډیوایډ کړي نو دې پې نه ډیوایډ کېږي پوره، نه پې دې ډیوایډ کېږي. 3 ته وګورئ اوس، نو 3 باندې دې هم ډیوایډ کېږي پوره او دې هم، نو د دې د وجې به مونږ 3 کامن والو. اوس د ټولو نه کمه نمبر به ګورو چې د هغه پاور مونږ سره د ټولو نه کم وي، هغه به ترې کامن الو. نو اوس ګورئ دې کې وګورئ اس کیوب دی دا، چې اس کیوب ته کامن ډیوایډ باندې کړو که نه، نو اس کیوب دی چې په اس کیوب ډیوایډ کړو نو دوه اسه به ختم شي او یو اس به لاندې پاتې شي، دې کې به هم یو اس کامن پاتې شي لاندې. نو د دې د وجې مونږ ګورو چې د ټولو نه کم پاور وي، نو اس سکویر دی ټولو کې کم پاور دی، نو اس سکویر به کامن والو. دغه شان ټي وګورئ، ټي څو پیرې د ټولو نه کمه راغلی ده، نو د ټي پاور 1 دی. دې کې دا وګورئ دې کې 3 پیرې دی، نو دې خو 3 پیرې کامن والو، د ده لاندې به 2 راشي، نو بیا موږ سره مسله جوړوي، نو دا به ټي صرف کامن والو. اوس چې دا موږ کامن واغسته، اوس یې وګورئ په 3 باندې ډیوایډ کې، نو دا به چې 3 باندې 9 ډیوایډ کړو نو 3 دا 9 به شي. د دې نه موږ 2 سکویر کامن اغوستی دي، صرف یو اس به پاتې شي او ټي به کامن اغوستی ده، بس پرېږدوئ. پلس په خپل ځای راشي 15 چې په 3 ډیوایډ کړي نو 5 3 د 15 به راشي. دغه شان اس سکویر ته موږ کامن الرډي اغوستی دی، ټي پاتې ده، نو د ټي نمبر دی، نو د دې کې به دا ټي څه وکړو، موږ به کامن واخلو. نو دا ټي ته چې کامن یو موږ واغسته، نو موږ سره څو پاتې شو، نو موږ سره 2 ټي ګانې پاتې شوې، ټي سکویر. دغه شان ماینس 3 ته موږ کامن اغوستی، اس سکویر هم ته کامن اغوستی او ټي صرف یو ټي پاتې شوی ده او 3 ختم شوی دی، نو موږ سره به صرف پاتې څه شي، ټي به پاتې شي، ځکه چې موږ ټي کامن اغوستی ده. دا تاسو سره انسر شو. د فیکټرایزیشن بس صرف یو کیل انسر دی، صحیح ده، یاد ساتئ. خو ډېر چې اوږد شي دویم کیل ته ورسي، نوټس یې وانه کېږي، صحیح ده. دغه شانتې دا یو بل اگزامپل دی، د دې نه مخکې چې څنګه ویډیو کې ما تاسو ته هغه اگزامپل کړی وم، په هغې طریقې باندې دا کوېشن دی. نو لومړي به کامن هم اکه شانتې واخلئ، کویفیشنټ ته وګورئ، کامن د ټولو نه کم یو دی، نو 10 چې کم دی که نه، تاسو وګورئ دې په 10 باندې دا درې واړه کېږي نه کېږي، دا یو خو کېږي خو دا یو پې نه کېږي. اوس وګورئ دې د ده نه کمه وګورئ چې هغه ډیوایډ کېږي، نو 5 باندې وګورئ دې هم په 5 کېږي، دې هم په 5 باندې دې درې واړه وکړي. دغه شان اوس ا کې وګورئ، ا سکویر کې د ټولو نه کم یو دی، نو د ا سکویر پاور دی، ځکه چې دا به نور به سیوا دي، نو ا سکویر به کامن والو. بي کې وګورئ، نو بي کې د ټولو نه سیوا پاور کم یو دی، نو هغه بي سکویر دی. دغه شان دا دی، او دغه شان سی سکویر کې وګورئ، نو سی سکویر کامن دی، نو سی سکویر به کامن والو. نو پاتې شو خبره د څه پاتې شوه، نو موږ سره پاتې شو دا 2 5 دا 10 شو، او ا سکویر کامن تللی دی، نو یو صرف بي پاتې شوه او سی پاور دی، نو دا موږ سره سی سکویر به پاتې شي. ماینس 15 چې په 5 ډیوایډ کې 3 به راشي، دا ا کیوب دی، نو د دې نه به یو ا پاتې شي. دغه شان بي سکویر دی او سی سکویر دی ختم شو، پلس 30 دی، نو په 6 5 دا 30 به راشي، ا سکویر ا پور دی، نو دا به یو ا سکویر راشي، او دا په بي کیوب دی، نو دا موږ سره بي سکویر راشي او سی سکویر کامن تللی دی، دا انسر شو، صحیح ده. دغه شان دې کې مو ګورئ، دې کې به هم کامن دغه طریقې سره کوئ. اوس 2 نمبر کې کامن نه آئې، اوس د دې ټولو نه کامن اخلئ که نه، څلورو نمبرو کې دا کامن شته، ا نه نشته، نو 2 نمبر کې وګورئ ا کامن پکې شته، نو 2 نمبر کې ا شته، نو دې دواړو کې به ایکس ماینس څه پاتې شي چې ا کامن والو ایکس ماینس ا خو کامن تللی ده، نو ماینس 1 به پاتې شي، ماینس د ده نه 1 چې کامن والو، نو د موږ سره ایکس ماینس 1 پاتې شي، دا میندنۍ. دا ټرم اکثر یو شان ساتئ، ټیک ده، د دې د وجې نه کوېشن صحیح راځي او دا بل طریقې سره بیا غلط راځي، ټیک ده، په دې باندې به دا صحیح. نو دغه درې اگزامپل کوېشنې وي، په دې طریقې به سره به تاسو ته کوېشن راځي. کوېشن دی هم دا په دې طریقې سره دی، وګورئ ورته اوس چې لکه 2 نمبرو کې کامن وي، نو وګورئ دې دواړو کې کامن څه شته نشته، دې دواړو کې هم کامن شته خو ایکس وای ده، نو بیا به موږ سره دې دواړو کې کامن څه نه راځي، نو څه نه څه دواړو کې به کامن اخلئ.
دې د وجې دا موږ سره پاتې کېږي. نو دا بل به موږ کامن واخلو. دې نه به موږ اوس څه کامن والو لږ سوچ وکړئ او ښکلې. نو دا ایکس سکویر زه چې دا دې خوا راواړوم که نه او دا 2 دې خوا راواړو نو بیا به موږ سره صحیح پام کې پاتې شي. نو دا 2 اخوا واړوئ ټول اخري ځای ته او دا ایکس وای دې خوا راواړوئ نو ایکس سکویر به شي او دا به پلس ایکس وای به خپل ځای پاتې شي او ماینس 2 وای کیوب به خپل ځای راشي او ماینس 2 ایکس وای سکویر به خپل ځای راشي. او تاسو ته چې څنګه ما وویل دغه طریقې سره تاسو وکړو چې او د دې علامتونه به موږ سره په خپل ځای راځي. وګورئ په خپل ځای راغلل او دا پلس ایکس وای په خپل ځای. اوس دې کې وګورئ دې کې ایکس کامن دی نو ایکس به کامن واخلو نو ایکس دې کې 2 سکویر دی نو پلس ایکس پاتې شو او پلس وای پاتې شو. هغه شان دې نه ماینس 2 کامن واخلو نو دې کې وای ده او وای ده نو وای سکویر به پاتې شي او پاتې شو. دې نه موږ ماینس ماینس کامن اخیستی او 2 کامن اخیستی شوي دی نو 2 وای تللی دی نو وای سره پاتې شو او دې کې وای سکویر هم کامن تللی دی او 2 هم تللی ده نو موږ سره صرف پلس ایکس پاتې شو ځکه چې دا ماینس ماینس موږ کامن اخیستی دی انسر شو. ٹھیک ہے په دې طریقې سره به تاسو ته کوېسچن راځي او تاسو به داسې اټمپټ کوئ. ٹھیک ده نو چېرته تاسو دا ویډیو خوښ شوي نو لایک یې کړئ شیر کړئ اپنے دوستوں